So
زمونږ یو لوکیشن پروګرام زمونږ ټول سکول ټول ملګري راغونډ شوي زاړه بیچ والا مثلا زویل حسن دی د امین دی دا ټول زمونږ ملګري راغونډ شوي دې ټوله خرچه چې اخیستې وه نو هغه عمران عبدالرحمن او اقبال هغوی موږ ډېره شکریه ادا کوو زویل حسنه پروګرام څنګه مزه وکړه ډېر مزیدار پروګرام و ډېر ښکلی پروګرام و او هغه زاړه رایادونه راته رایاد شي هغه مونږ به جاسته کول هغه قواړه یې بدل شوي نه دي هغه قواړه یې بدل شوي دا هغه وقار دی هغه مصري دی چې تللی عمران او سپیشل تینکس د عمران اقبال او عبدالرحمن او ډېر زیاته مس کوو ډېر زیاته مس کوو تھینک یو دا د امین دی بالکل هغه د امین دی اړو بدل شوی دی دا د امین دی ټول عمر د په غوث شوت کې تیر کو په ډیرانو لوګو باندې ډیر سخت خراب کړی د ټیکیس ریکړ تاسو په ویډیو کې کتلې وي دا ست ویلر چې خدا دومره مینه د مینه نازک دی ډیر نازک دی دومره کې کمزور دی خبردار چې یاسبینی یاسبینی کارونه چې چرته نه دي کاکا دی کنه دا دل دی دا چې دی د الرجی ده د سترګو جوګینه او دا دومره محبت ټول پروګرام سره ټول وړو سره دغه ټکی د پخې ډېر مزه وکړه او ما وی تر ازه ما سره ټکی می خوري نو ما وی ته په چرسي کې ناسې ما دومره بهترین نور طرف شي لگا خو ته بل خبره نه نه خیر دی نو مې دا غواړي یو خبره زمانه را شواره نه نه دا مې یو خبره کوم مې دا غواړي مسافرو عمران عبدالرحمن او اقبال برغه ما رشتہ دارم دی وزاره باندې خوګ لګي عمران ته مې زور رشتہ داري عبدالرحمن انم دا غواړي چې تاسو ټول په یو ځای راشئ په چټي باندې دغه ژوندګي درې موږ او په دې ځای کې وګورئ څومره ښایسته ځای دی یار دلته په او دا اصل کې دا د تسوي لکه دي زیتا دا ځای وته په قیامت کې درګه ګورو سره عادت څنګه دی او د ګورو ترمن بالکل سنټر دی راځي سنټر ځای دی ډیر زبردست ځای دی ان شاء الله عمران اوسم وخت خبره کوله موږ چې عمران اقبال او عبدالرحمن راشي د دینه په خبر پروګرام ان شاء الله په دیولای کې بوله پروګرام کو ان شاء الله خیر سره کې په شپې پروګرام وکړو ان شاء الله شپې لګوځو دلته زموږ سره نور هم ډېر ملګري دا وی ډېر خدمت وکړو عبید الله شو کم پخلی مخلی هغه دا اسب شهزاد دی اسب شهزاد ډېر خدمت وکړو عمران او عبدالرحمن اقبال ته سلام وایه موږ پکې یادواله کا زبیر زبیر ډېر زیات کار وکړو زبیر نه زبیر غوسه دی زبیر ډېر سخت غوسه دی دا زبیر دی دا زبیر دی خانه ترک لګوتې ورنه ټکله واسم خانان دي تبرګې چا زبیر دی 15 بجې راغله تبرګې راوړې تبرګې خيو زه ته سارو خو بل دا هغه عثمان دی اجازه دی منیب دی عثمان دی موږ چې پیاټ کې تلو منیب او اجازه زمونږ عبید خان عبید الله عمران اخی او د ټول پخلیم دو کو ډیر زبردست دا وګوره دا ټول چاولي او ان شاء الله زبیر هم یاد زبیر ډیر کار وکړو زبیر خپل اظهار وکړو وقاص ته دا سمیر رحمان دی هم په ځان دو ټیچر سمیر رحمان نه دا سليمان دی سليمان دی خېټه ته وګوره ایمان زموږ بچو د ښکاری قسم دی راو دې کړه دو بچو پلار دی دا غزیز دی چې دا شل تعالی نه ټول خوړه دا ټول د ختم کړه خو ډیر زبردست د ډیر مهنت وکړ ډیر کار کړی ټول زه لاسنه تر ازه ما سره کنه دا عادل دی کبه په امتیاز عالمگیرو
ښه دوی باره کې څه خیال دی دا هغه د هدایت الله او ډېر ناز انسان دی. ما سره دوه معاملات راغلي وو، معاملات ډېر نږدې انسان دی. څه معاملات راغلي وو هغه څه بیان پرسنل معاملات وو هغه شی دا عثمان دی نایس پرسنالټي دا بهترین خو دی بهترین اخلاق دی بار کې سم نه دا زمونږ قاری امتیاز یاره دا مخکې ما یو بیر لیدلی وو هغه زمونږ دی ګډ چې راغلی 10 کاله وشو 10 سال بعد موږ راغی دا خو د عالمګیر د پیژنې ټول دا زمونږ بحث دا زمونږ د پروګرام سٹار دی زمونږ نن مشر مو او دا عادل خان دی تعریف محتاج نه دی دیک شو او دا غسن رحمان دی دا زیارت غسن رحمان دی زما څخه یو ځای ناسو وو کاله دا په یو بنچ تر کړی دي ډېر بهترین انسان دی په یو کار پکې دی خبر پکې وکم خطرناک نه نه دا نو زمان ډېر یار ما ما په ګریډ کوم ډېر خنده دا مولو کوله ما مولو کوله دا زمونږ د سکول مسلم ماډل سکول فرست بیچ ته ټول ملګري راغون شو او زویل حسن صاحب چې دنو انجینیر صاحب هغه تاسو سره ټول انټروډیوس کړه نور الهی دی تماورونو ټول سلام ډیر مننه یار نور الهی ډاکټر دی علاج کوي خو شفای خو ډیر زیات مریضان ولر دي ډیر قابل دی خپل پیټ کې ډیر ماهر دی او زموږ ډیر نږدې مرګره اقا شانتي دوستانه لکه څنګه په 9 او 10 کې او چایلډ هوډ فرند دی زما مزه ډیر وکړه مزه زویل حسن او نور ویډیو ته موږ شو کو دینه پس او تاسو ته سلام